توره شپه ده همسایه راپسې ګرځي، توره شپه ده همسایه راپسې ګرځي، دې حالاتو کې هغه راپسې ګرځي. ولې زه به پسې نه ورځم هغلته، ولې زه به پسې نه ورځم هغلته، خوار سړی یم او خوږه راپسې ګرځي. سلامونه او نیکې هیلې د خیال نړۍ د بي خپرونې مینوالو. نن راسره په خپرونه کې خواږه ملګري او خواږه شاعران جاوید ودان صاحب، جمشید ساحل صاحب ملمانه دي. د دوی نه به خوندور کلامونه واورو. اول وار حق به جمشید ساحل ته ورکړو ځکه چې دا د ننګرهار نه راغلی مېلمه ده. د دې نه به غزلونه واورو. جمشید ساحل صاحب ډېره مننه. درس نه مخکې تاسو ته سلامونه، ستا د پیج ټولو مینوالو ته. بس موږ ته خبرې نه راځي، دغه غزل دی دا درته وایم په ده هیله چې ستاسو خوښ شي. چا نه اغوستې ډېرې وې ورستې له بې وسۍ نه، چا نه اغوستې ډېرې وې ورستې له بې وسۍ نه، مجبورم خرڅولې مې ګردې له بې وسۍ. چا نه اغوستې ډېرې وې ورستې له بې وسۍ نه، مجبورم خرڅولې مې ګردې له بې وسۍ نه. د ژوند مزه بیخي نشته پخوا په شانتې نه ده، د ژوند مزه بیخي نشته پخوا په شانتې نه ده. اوس نه غږوي پیغلې هم چمبې د بې وسۍ. زه تا ته منتظر یم اسرافیله شپېلۍ پوکه، زه تا ته منتظر یم اسرافیله شپېلۍ پوکه، نور نه لرم ژوند ته ارادې د بې وسۍ. او موږ ځکه د دې خلکو د سیالۍ نه یو خالقه، مننه. موږ ځکه د دې خلکو د سیالۍ نه یو خالقه، موږ چې پیون پیون جامې له بې وسۍ. او راګیر داسې حالاتو کې جمشید ساحل زیم، راګیر داسې حالاتو کې جمشید ساحل زیم، کوی نشم له چا سره وعدې له بې وسۍ. او یو غزل بل دی چې د بعضې مجبورۍ نه د خدای مه خبره وه، د بعضې مجبورۍ نه د خدای مه خبره وه، زما د ستړې زندګۍ نه د خدای مه خبره. موږ داسې ستړي یو اوږې مو بې کټونو نه وي، موږ داسې ستړي یو اوږې مو بې کټونو نه وي، زما د ملک د بربادۍ نه د خدای مه خبره. اول په صبر سوکړه ښکل کم او بیا یې وخورم، اول په صبر سوکړه ښکل کم او بیا یې وخورم، د پردي ښار د مزدورۍ نه د خدای مه خبره. اول په صبر سوکړه ښکل کم او بیا یې وخورم، د پردي ښار د مزدورۍ نه د خدای مه خبره وه. ارمان صاحب زه مسافر وم په خط کې راته دا لیکلي، زه مسافر وم په خط کې راته دا لیکلي، بابا دې مړ دی د ابۍ نه د خدای مه خبره. مننه. زه مسافر وم په خط کې راته دا لیکلي، بابا دې مړ دی د ابۍ نه د خدای مه خبره وه. مجبوره ژوند پیوند جامې د کونډې کور او لوګي، مجبوره ژوند پیوند جامې د کونډې کور او لوګي، خانه د دغې غریبۍ نه د خدای مه خبره. جمشیده مینه هم چوپتیا غواړي اسانه نه ده، جمشیده مینه هم چوپتیا غواړي اسانه نه ده، خو د ساحل د خاموشۍ نه د خدای مه خبره. ډېره مننه، ډېره مننه. ډېر خوند وکړو ساحل صاحب محترمه. درد ته سړی ورسي، درمان ته سړی ورسي، تاکې محبته چې تاوان ته سړی ورسي. جاوید ودان صاحب نه به غزلونه واورو. مننه. سلام، مینه او درنښت ارمان صاحب ستاسو د چینل لیدونکو ته، تاسو ته ډېره مننه. او ډېره مننه چې موږ مو د دغه چینل وړ وبللو. غزل نه مخکې یو څو بیتونه دي چې مونږ ځان زرې کړو خدا ځای ته نه راځي، مونږ ځان زرې کړو خدا ځای ته نه راځي، ژوند لیونی شوی دی خوښۍ ته نه راځي. او ستا د راتلو نیت په زړه کې نشته زه پوهېږم، ستا د راتلو نیت په زړه کې نشته زه پوهېږم، دا څو ورځې کارغان زمونږ بلۍ ته نه راځي. مننه. ستا د راتلو نیت په زړه کې نشته زه پوهېږم، دا څو ورځې کارغان زمونږ بلۍ ته نه راځي. او چې داسې زندګي چاته په بله باندې واوړي، چې داسې زندګي چاته په بله باندې واوړي، نو زړه به د سړي څنګه مرۍ ته نه راځي. غزل د ارمان صاحب چې په تا مین به څنګه خپله شاعري پرېږدي، په تا مین به څنګه خپله شاعري پرېږدي، ته چې پرې تېره شي لار هم خوشبويي پرېږدي، په
ستا مین به څنګه خپله شاعري پرېږدي ته چې پرې تېره شي لار هم خوشبويي پرېږدي څه دې له ځانه کړه ماړه خلک د ژوند بازاره څه دې له ځانه کړه ماړه خلک د ژوند بازاره وګوره ځي درنه او خپله زندګي پرېږدي او تر څو چې ته پکې اوسېږې د لونګ ذاته تر څو چې ته پکې اوسېږې د لونګ ذاته دغه کوڅې به خوشبويي د پسرلي پرېږدي او د پیسو دور دی زه نه وایم چې پاتې شوم د پیسو دور دی زه نه وایم چې پاتې شوم ما یاران نه پرېږدي ما خپله بېوسي پرېږدي مننه د پیسو دور دی زه نه وایم چې پاتې شوم ما یاران نه پرېږدي ما خپله بېوسي پرېږدي او هسې به ما لا ساتي د رسوایۍ له غږ هسې به ما لا ساتي د رسوایۍ دغه بیت لږ شوخ دی ارمان صاحب هسې به ما لا ساتي د رسوایۍ له غږ هسې به ما لا ساتي د رسوایۍ له غږ کنه ودان مې د خولې چاپ په اننګي پرېږدي مننه ارمان صاحب غزل به بله م ووایمه چې ژوند له مې ورکړلې مانې لږه وچ شوی ګلاب ژوند له مې ورکړلې مانې لږه وچ شوی ګلاب زما د ژوند ټولې کیسې لږه وچ شوی ګلاب او ستا د وعدې له ځایه بیرته شم راستون مایوسه ستا د وعدې له ځایه بیرته شم راستون مایوسه دا څو ماښامه شمه توې لږه وچ شوی ګلاب او یوې مودې وروسته یې ښه ډېر راته وکتل یوې مودې وروسته یې ښه ډېر راته وکتل او بیا یې وویل داسې لږه وچ شوی ګلاب مننه یوې مودې وروسته یې ښه ډېر راته وکتل او بیا یې وویل داسې لږه وچ شوی ګلاب او په خامه خوله دې سختې روژې ونیولې په خامه خوله دې سختې روژې ونیولې رنګ ته دې ګوره څنګه شوې لږه وچ شوی ګلاب او اوبه که هر څو ورکوې پاڼې نه شنې کېږي اوبه که هر څو ورکوې پاڼې نه شنې کېږي دي د جانان د خولې وعدې لږه وچ شوی ګلاب او ودانه ومې شوې مودې د چا راتلو په تمه ودانه ومې شوې مودې د چا راتلو په تمه ورژېدمه ورپسې لږه وچ شوی ګلاب مننه ډېر خوندور ودان صاحب محترم مننه لړم خوړلی یم خوب نه راځي زه غم خوړلی یم خوب نه راځي ارمانه زه د چا مارانو زلفو ښه سم خوړلی یم خوب نه راځي د خیال نړۍ د بیخ خپرونې مینوالو دا وه زمونږ کوچنۍ شانتې مرکه چې تاسو ته برابره کړه تر بیا لیدو د خدای په امان